راځو 55مې صفحې ته. Listen and read along. غوږ ونیسئ او ویې وایاست. Stacy's day. د سټیسي ورځ خپله د شخص نوم ده. اول تصویر ته لیکلي Stacy is a busy student. Stacy یو مصروف شاګرده، البته شاګرده. She always reads ایمیل before school. هغه همیشه له مکتبه مخکې ایمیل لولي، ګوري. She goes to school at 8 o'clock. او مکتب ته په 8 بجو ځي. همداشان دوهم تصویر Stacy studies English at school. Stacy انګلیسي زده کوي په مکتب کې. Sometimes بعضې وختونه she studies in her classroom. بعضې وختونه هغه په خپل صنف کې زده کړه کوي یا مطالعه کوي. Sometimes بعضې وختونه she studies on the swings. بعضې وختونه هغه په ټال کې څه شی کوي؟ مطالعه کوي، یعنې په ټال کې ناسته وي، مطالعه کوي. همداشان دریم تصویر after school. وروسته له مکتبه Stacy usually goes to swim practice. معمولا Stacy ځي چېرته؟ لامبو وهلو تمرین ته، یعنې د لامبو وهلو تمرین کوي. She always does her homework at night. او خپل کورنی کار د شپې څنګه کوي؟ ترسره کوي. Then she watches TV. بیا تلویزیون ګوري، یعنې له هغه وروسته څه شی کوي؟ تلویزیون ګوري. Listen and circle. غوږ ونیسئ او دایره تاو کړئ. اوله جمله ده چې What time does Stacy go to school? په څو بجو باندې مکتب ته ځي؟ اول ځواب at 7:45. په کم 8 بجې. B at 8 o'clock. له بینه کړي ته په 8 بجو باندې ځي. همداشان دوهمه جمله چې Does Stacy study English on the swings? آیا په ټال کې مطالعه کوي د انګلیسي؟ Yes she does. هو له A نه کړي ته ځکه په دوهمه جمله کې موږ وویل په دوهم تصویر کې. دریم When does Stacy usually go to swim practice? Stacy معمولا کله د لامبو وهلو تمرین کوي؟ Before school مخکې له مکتبه، after school که وروسته له مکتبه. نو په دریم تصویر کې موږ څه شی وویل؟ after. نو له بینه کړي ته وبښنه غواړو، بینه. همداشان شپږ څلوېښتمه صفحه شپږ پنځوستمه صفحه Let's review. راځئ چې بیا کتنه وکړو. د تیر درسونو مختلف عکسونه دي. تلویزیون کتل، لیکل، لامبل، کتاب ویل، مطالعه کول، ډوډۍ خوړل، خوب کول. نو مثلا اوله پوښتنه کوو What does she do? هغه څه شی کوي؟ ځواب ورکوئ She watches TV. هغه تلویزیون ګوري. همداشان بله پوښتنه کوو چې What does he do? هغه څه شی کوي؟ He is swimming. هغه لامبو وهي. نور تصویرونه ستاسو کورنۍ دنده دومره مهم نه ده، جملې پرې جوړې کړئ، ستاسو به تمرین سي. راځو 55مې صفحې ته. B. Let's read about Kevin. راځئ چې د کیون په اړه ووایو، ولولو. My name is Kevin. زما نوم کیون ده. I live in Ireland. زه په ایرلند کې اوسیږم. My family likes music. زما کورنۍ میوزیک خوښوي. My father plays the guitar. زما پلار د ګیتار لوبه کوي. ګیتار د په تصویر کې تاسو لیدلی شئ رباب. My mother plays the flute. My mother plays the flute. دا یو چې ده plays ویل کېږي. plays صحیح ده. flute خپله د موسیقي یو آله ده. زما مور همغه لوبه کوي لکه پلار چې د رباب غږوي، مور یې همغه غږوي. I play the violin. I play the violin. دا هم د موسیقي یو ډول ده. زه د والین لوبه کوم. My sister
dances زما خور ډانس کوي نڅا کوي. we usually practice every day موږ معمولا هر ورځ تمرین کوو. همداشان تاسو لیدلی شئ ایرلینډ تصویر کې ګیتار رباب فلوت همغه موسیقي یو آله ده تصویر کې لیدلی شئ. نیو ورډز نوي لغاتونه ګیتار رباب فلوت همغه آلې ته ویل کېږي. what about you اوس تاسو یعنې د ځان په اړه راته ووایئ تاسو څه کوئ. do you like music آیا موزیک خوښوئ که یې خوښوئ کومه لوبه کوئ ګیتار غږوئ یا ډانس کوئ څه شی کوئ. do you usually practice after school آیا معمولا تاسو له مکتبه وروسته تمرین کوئ. see your turn اوس تاسو نوبت ده write an email یو ایمیل ولیکئ to Kevin و کیوین ته. Hi Kevin سلام کیوینا my name is احمد زما نوم احمد ده. I live in افغانستان زه په افغانستان کې اوسیږم. I like music زه هم میوزیک خوښوم. I play the guitar زه د ګیتار لوبه کوم یعنی همغه غږومه. I usually practice every day زه معمولا هر ورځ تمرین کوم. Bye د خدای په امان لاندې به خپل نوم ولیکئ احمد.